قسم بيجي لك تسالي كون بيجي لك قسم تبغى هندوي صوفي تا لوالد تسالي بويا كلمة صوفي ويا قريبة تسير قسم شيء قسم بخدي قيد من الجبل يا جند ولا قسم يا ردا ما تري دغ الشارع كمان لسه هذي ولا كده دين لم يخابن لا ليه بس بابا وزير ملا يعني تمام أرسل كم مشتي دينا ما نم قلته بارام كنا خبل تانتي جلوا كارمن بلا بلا أغير ده سريب ده أقول ده ده وشوك ده وده ده وشوك ده سعيدة وارشة ورقاشي كان زبا خلقه بشي نگر رب بهم بدي غير ما نگر ده ما بغين خبر أقوما زبا جا بدي كرسم نا يون بزان جو هاگر ها بتا جيوان يا رمان بعد درا غلية شوستي بابا خلا را غلية ده نين تيري ما مال وجه ده بتا تيرا تسير ده لوي جي جماعت كا ما جماع خراب وشي ما غيا ورسي جا بتا وي جماع ده ولا وشني بني سيري بني ده مانا دير بجمانة ساري ادا کوجی دانه ما په شهر کې سدا مو بھرا دا شي دانه جوړو مګر دا زما د خلیواد او ګستا د خلیواد کوم ا کوجی دغه سدا مو جوړو به دوه سو تاسو نه خلاص کړئ څه زنداري شي څه نور خلک هم پسل ګستا نه کوي دا ما دا تاسو ما نه پازل دي ما ما خراب وستا سر ته ګوره وګي ستل ته ګوره دا پر دې وره نه دا یو لږ خبره په دې وره کوم دا هیڅ تا زما سره ګړو دا هیڅ ما نه سره کړم ما تاسو سره نه دی کړ دا نه ګره کې ښا بازار دې نه ما تانتي، أري بري ما هم بانغونا كيدا، أشان سب لارا بس ناس ما تجلس سب بدي جتانتي سوبر بدو وترس بقالا غارة يودرا بولي، زوم لارا لما جتانتي وودي بي، بيلد سكار دي جتانتي دم وش مال موجي جتانتي لا جتانتي ودم ما جتانتي